خیر دی مړه وروره، مه خفه کېږه، دا د ژوند سره تللې خبرې دي، اوس څه ورسره وکړو؟ خدای پیاړولی وي. ولې مرګرو څه مسله ده؟ چې کم کار کوم ښځه راته مخې ته ودرېږي، چې کم کار کوم ښځه راته مخې ته ودرېږي، ډېر زیات پې تنګ یم. چې څه کې ښځه دله مخې ته ودرېږي؟ نو خدای دې غرق نه که، خو یوه ورځ موټر ته کېنه که نه. رشوت خبر خبر رشوت نہ آخستو والا ورکول والا دوان جہنمی زب دی پیسو تلاس نسم دی پوری بس لاس ٹچ کوما ڈائریکٹ راجیب کو راچو نورانی سنن دی جواد زمانہ گوا دا دار ازل مرگری نہیں دی وی دلاس زمانہ خزلان کی بڑی ماشاءاللہ کم باڈیم دی خکن کم زوانیم دی کم حسنم دی یار منم یار کاش چه مونگم ستا داسی سپت کولی شوی خسو کودیر زیاد بدرنگی نو تاسوم زما غوندې دروغ وایې کنه شیر دی چې د بجلی په تمه ناسم چې خبرې کوم سحر وی وا وا د بجلی په تمه ناسم چې خبرې کوم سحر وی هغه خلک بختور وی چې په کور کې جنریټر وی راځه د بجلی بارے کې ته پوښتنه کو دا راته وایې کنه چې ستاسو د علاقې بجلی څنګه ده خاله مړ جراشي سو خو نیسی دا بجلی راځي سټیم دا جزوک بربند تار لگو تی یوزی پانگ پانگ او جیس ٹیم چه ترسوی وجه لینی نزی نو ہلو او دا سکے گوره نچه میخٹا کو امنون دیسا خدای خدای غرق نکنو پچا پلا سوک میخٹا کوئی خدای دل دا دڑے سر سا دا پارا در کڑا خود دینم لگ کاروالا کنا دیر خ یرا مرگری تو پافتہ کی سو پیرا جامت کی یرا زدہ سی او سل دو سو وزن کوم ولی تا لیوانی لیوانی نیم خدای دی غرق کن نئی اما کی بڑی